یو ډیر خفه ومه چې ته رانه وتې د لاسه یو ډیر خفه ومه چې ته رانه وتې د لاسه بل په عذاب وم د بدنامې زمانې د لاسه زلمي خو ښه شول د یوسف کیسه یې واورېدله پیغلې مغرورې شوې له هغه زلیخې د لاسه مخلوق راضي شو د خالق ځنې بخښنه غواړم رانه قضا شو فرض لمونځ د جنازې د لاسه ما درته نه ویل چې بل سره یاري مه کوه ما درته نه ویل چې ځې د لاسه ځې د لاسه حالات خراب وو د خپل ځان مې تحفظ غوښتلو حالات خراب وو د خپل ځان مې تحفظ غوښتلو کور مې خالي کړلو د ماتې دروازې د لاسه دې خپل ضمیر ښه ملامته کړم حسرته یاره دې خپل ضمیر ښه ملامته کړم حسرته یاره ځان مې چې ولید خراب د نکدې د لاسه یو ډیر خفه ومه چې ته رانه وتې د لاسه بل په عذاب وم د بدنامې زمانې د لاسه